د ګوپي ټېغه زه دې وبېرولم. بابا فکر کوي چې دی راکښېنستی بیا په ما پسې تاوانه یې. خرخوسته بیا راکښېنستلې دا رمغونې په خوب کې لا د جایداد نارې وایي شکو ته خو ماغسې نه پرېږدي را خوب یې لا راباندې زار کوي. د ده د لاسم په وله اوس سر لا درد کوي. بابا زه نه ومه دغه د غلو چینجي نارې ویلې دونه خو نه وم نه یمه ښه رازاري چې د شپې چې د خوبه باسمه. څخله د سپېزوکر د شیطان ته یې دا مومن خو ارام بیده دی. دا د مردار دوی ما د مازارې بارې په مومنانو پسې تاوان کړي زما په ازار د خدای اخته که چې یو ټکه در باندې رایلست چې زه درڅه خلاص شم. رښتیا چې د کوڅې ټوله غول پر لیوني تاواني نارې دغه د هندوانو مومن وایي او تاسې په ما پسې تاوانه وایي. چپ سه بلا بیده سه دغه مومن بیده دی چې راکښېنوي. والله بیخي بې انصافه دنیادار وخت بې ګناه ښکېل سي. بطوله ویستل کې جانانه چې ما ته خو ښایسته یې. د کوڅې ځان زوم دغه ځلې دې بس که خدای داسې حرمونه عیال دې راکړی چې په قرآن د خدای فرمایي ژوند ارام کړی دي بیخي خرکوسیان دي دغه خدای نور کني دغه مشر خو راڅخه ټول کې بیخي د ده د لاسه د شپې خوب ته لا نه یم خلاص. دا بې انصافي مه کوه بابا د ده شتان یم په ما پسې تاوانه یې. د ده د لاسه ما ته خوش که ته ودرېږه ما او دی سره یوازې سو داسې کش په ول او بلا چې ورکمه. یو خول به وخورې تور ته وګوره سړی وایي زه د کوچنی مومن وایم الله چې زړه مې مرګ د سرت په دوکه اخته سې لاسونه چې مال سي چې ته به د کوچنی مومن ویې. دی چې ځوان یې مرګ سي زه ولې زه دلته قرار ارام بیده یم چې دی شتاني وکړي ته هم باره په ما پسې تاوانه یې او دغه بابا هم باره په ما پسې تاوانه یې ولې زه هم پر امبارو پیدا کړی تو تا د لو خرپس ولاکه په دا ګرده دنیا کې ستا الله پاکو ما ته دغسې حیا کړي دي زه په خوار کړی یم زه په ازار کړی یم په زارت رسې یم. بابا نه ولې چې پیدا کولم خو هلته به چې د باندې په کوڅه کې غورځولی وای ځان به چې راڅه خلاص کړی وای. پلوشې ته ما وتېره چې نه دي د غمه ځان خلاص کړم. بله ته هم چپ سه سپین ږیری سړی ځان به بې عزته کوې د ته د لاسه په قرآن چې زم په عذاب یم الله خو چې ته یې ورسواني مرګ کړي. ګوره مور دغه خبرې مه راته کوي که څخه ولاړلمه بیا مې پیدا لا ولاکه کوي. د خره زور ما ستا نه وروسته زه به ورسره معلومه شته ما زه دا کور د باندې پوښه کښېږده ما او تا به سره ګورو. کور چې ودان بابا یا چیرې ځم ولاکه ولاړ سمه. سپېزو بلا بیده سه پلار چې سهار وخت چې کار ته ځي خوب ته یې پرېږده او د مومن هم بیده دی مې راته راکښېنوه. زم بالا بېدېږم په ښکنځلو مو نس را ډک شي خوب مو راوستی.